عباس اورورا ورگا سکینه ده وای شیرین تراندی ورسی وڑا ساری دینا عباس اورورا ډیره خو وړه ده وای غم جانم خام ده اوس به چیرته لاړه وینه عباس اورورا ورکه سکینه ده یکتا لیدلی سکینه وی عباس اورورا ما وړه ورېره ده وای غم جانم خام ده اوس به چېرته لاړه وینه عباس اورورا ورکه سکینه ده وڑا وڑا ژړا ګودال نه درڅینه بابا تلاړه لاړه سکینه ده وای غم جانم خام ده اوس به چېرته لاړه وینه عباس اورورا ورکه سکینه ده خویند حسین تالی ته راغلي کربلا کی شیرین ترور د سکینه سورې کوینه حسین اورورا چیرته مورېره ده وای غم جانم خام ده اوس به چیرته لاړه وینه عباس اورورا ورکه سکینه ده یا حسین غږ وکړه ون وکړو پرې خلکو منا بشینه شیرین خوره ډیره غم زده ده وای غم جانم خام ده اوس به چېرته لاړه وینه عباس اورورا ورکه سکینه ده
بابا پخپونی سار یخه ژړا نه ډکې سترګې دواړه پټې دي نه د خوب یوالې ګرانه وریره دی وای غمجن مخام دی اوس به چېرته لاړه وینه عباس اورورا ورک سکینه دې یا زینب گود کی وخستلا ویل ګرانې لورې رتا ویاو بغیر بابا سن نه خوب تا نه رسینه څنګه سر یخه خپونه د بابا دی وای غمجن مخام دی اوس به چېرته لاړه وینه عباس اورورا ورک سکینه دې آی و حسین سکینه وینو آی دروری بابا مډیر زخمی ده روزای خونه وته لور سر پکې د وینا ګلونه ډکه ټوله یې سینه ده وای غمجن مخام دی اوس به چېرته لاړه وینه عباس اورورا ورک سکینه دې یا حسین فریاد وگوی و مسافر حسین ابو الهلیک شمر تیای مزدگارو یا دور بدون کربلا کیو محشر و آی یا حسین وجه شنډې سرې وي څه یې ویله و ظالمه تا په غوږ حسین سارو یا شمریای حسین شانډې خوریدلې یا شمریای حسین شانډې خوریدلې زلزله وان یا باسمون اکبر و حسین متاخری کو یا زخمی مخی ټول سرو وینو کې تارو حسین ورور ویلا باس ورور زشوي یا حسین ورور ویلا باس ورور زشوي ټول مخیرا دازگار و آی اپری حل کم نبی غاگ وکو علمدار تاو پری حل کم نبی غاگ وکو علمدار تاو وشو
پوه شوم علمدار یې د زړه سار و یا بلی ویلا سکینه بشارا نکوی ظالمانو یا مازدیگر خیمو پلو روان لخکارو یا وړه لور جنازې له دسې لاړه یا وړه مخلي نشانې وې نه زیوار و یا خیری بوڑی حسین سلگے کولے یا آخری پوری حسین سلگے کولے علم دور غم نئی موت ملک مارو از حسین تا څنګ دې شوم زلزله وا یا زخمی زړه پسې نیول ګران مدار و یا حسین تگے وی چاو بویر نگی ڈیرو غام دا حسین سوے جگار وہ یا صدریب قبر کشپاوی بیا خوراشا